کچری تاسو په معده باندې بوج راځي کله چې تاسو خوراک وکړئ او تاسو خوراک په صحیح طریقه باندې نه هضمېږي نو درې داسې څیزونه زه تاسو ته ښیم چې د خوراک نه بعد تاسو دا هرګز مه کوئ. د ټولو نه اول تاسو د خوراک نه بعد کینې یا سملې مه ځکه چې په دې دوران کې خوراک تاسو کړی دی هغه خوراک هضمېدل غواړي او ستاسو چې کله ناستې یا ملاستې راشي نو هغه خوراک هم چې تاسو معدې ته تللی دی هغه ستاسو په معده باندې بیا بوج جوړوي. دویم دا چې د خوراک نه بعد تاسو اوبه مه څښئ یو خو د سنتو خلاف او دویم دا چې په معده کې داسې انزایم دی چې د خوراک هضمولو دپاره تیار شي او کله چې تاسو اوبه وڅښئ نو دا انزایم بیا په صحیح طریقه باندې کار نشي کولی چې د هغې د وجې نه ستاسو په معده باندې بوج راشي. او دریم دا چې د خوراک نه بعد تاسو هرګز چای مه څښئ ځکه چې په چایو کې کیفین دی او د کیفینو نقصانات دا دي چې ستاسو په وجود کې آیرن یعنې وینه ورته ویلی شي او کیلشیم ورته ویلی شي کوم چې هډوکو له طاقت ورکوي. نو د هغه خوراک نه کوم خوراک نه چې تاسو ته دا دوه څیزونه میلاویږي نو د چای څښلو نه بعد تاسو ته دا څیزونه نه میلاویږي چې بیا ستاسو په وجود کې د وینې کمی هم راتلی شي او په هډوکو کې کمزورتیا هم راتلی شي. نو د خوراک نه بعد تاسو د 15 منټ نه ونیسه تر 20 منټو پورې پیدل مزل کوئ او په دې ټایم کې ایکسرسایز هم مه کوئ ځکه چې په دې ټایم کې معدې ته زیاته وینه را روانوي د نورو اندامونو په نسبت باندې او په دې دوران کې چې تاسو کله ورزش شروع کړئ نو دا وینه نورو اندامونو ته تقسیم شي. دې دوران کې بیا ستاسو هضمه په صحیح طریقه باندې نه کیږي.